السلام علیکم ملګرو د ټیک ټاک جنکو د پر اغه جنکای چې مطلب ای بهایي پلاوي د غي د پر د مولانا صاحب د شیخ ادریس صاحب یو ډیر ضروري او ډیر اهم پیغام یو ډیر زبردست پیغام دی یو ډیر خپل بیان دی نو ویډیو خپل هم غوړی او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ راځي ډیر ټایم نه خرابو د بیان طرف تر ازو بیان لزا ورته بچي د انګريزانو په خیمه کوي او د دمانو ځنانه او د جنکای د پیغلې جنکای دی ته د درخواست کوم زما لونو زما بچو زما لونو زما بچو د انګريزانو د دمانو بچے انگریزان پیخے مکے دا بی بی فاطمہ پیخے ہو کے او دا بی بی عائشہ پیخے ہو کے شکل دا عائشہ بی بی پشان جوڑ کے او شکل دا فاطمہ بی بی پشان جوڑ کے خشتہ شکل نہ جوڑ کے پردہ ہو کے پردہ دا استاسو دا کلی وجودوں میں پا دوزخ نری پیرزو گوارے رسول اللہ مبارک فرمائی کہ آخر زمانہ کے بدا سے خد راشی کاسیات عاریات جامع بے غستے بربنڈے میں بالکل جی نہ رہ لباس بے کیا نہ بربنڈا شو مٹے بخکار ای کٹ لستونو والا نخکار شو پلونی نشتا نو سر خکار شو برقا نشتا نو سٹ او سر او لاند خکار شو او تنگ پا پینسے دا گیٹو گیٹے لاند خکار شو او تنگ ترس جامع مائلاتن ممیلاتن چھے پلا رزینو خلق بزان ترا مائل کئی چھے منتالکانو گوری او دی بالکانو تزان مائل کئی یہ دا مسلم شریف حدیث تی رونو خواہ وارے کرنے دا غی بچانو تبین دے لونو تبیما دے خویندو تبیما دا مسلم شریف حدیث تی لا یرحن رائی حتی الجنت دا جنت خوشبوبا حرام دا پی جنت خوشبوبا بوئی نکی او پیو روایت کے رزی چلون بے با جہنم پا دی خلقو پا دی جنکو غرغنڈا کی اللہ اکبر لعن الله المشبهين بالنساء لعن الله المترجلات اغا خزے کہ دا سڑو پشان پیخے کئی پا خبرو کے پچال کے پجاموں کے پیغمبر مبارک خیر اکڑے دے خدا دے دا خبر رحمت نہ لری کی خدا دے پی لعنت نہ لری لعن الله المخنس زمون خوک نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ہم لعنت فیلے پاگا جنکو باندے پاگا خوزو باندے چاہی دا سڑو پہ ہے کئی نا سڑو گنتے پدارو کی گرزی دا سڑو گنتے بازارونو کی گرزی نن سبا کتا سو گو رہی نو خزا با یاگے با پینزوز خو بے سپریگان کڑی اور آگے ڈریسنگ کچھ رہی تا سو گو رہی نو دا سی ڈریسنگ بھائی چھ سنگا تا سو لمولانا سے بوئی جی شیخ ادریس سے بوئی جی دا سی ڈریسنگ بھائی چھ آگا بس بلکل دما پا خلال الفاظ نرہ دی چھ آگا سنگا دا بیان کم نو دا افسوس خبر رہ جی پا ٹک ٹوک ہم دا سی ڈیرے جی نکی را وطلی دی جی چھ پل حیاء غرزو لے دا پل سادر غرزو لے دے او دا سفال ورز دا پارا او دا سی لائکز دا پارا آگی ہر قسم نخری ڈان سنا خپل جسم نمائش خبر مختلف قسم ہر بھی اگر استعمال کے صرف اور صرف دا دو دریو فالورز حاصل لولو دا پارا صرف اور صرف دا سو لیکس حاصل لولو دا پارا نو دا سمرا دا افسوس خبر دا چی ہر جو سڑے نن سبا لیکس او فالورز پس منڈا وی خو خپل عزت او غردو لو جی عزت سکے چی پا آخرت کے بس سمرا سخت سزا ویلے دی شاید گونت ویڈیو وا ویڈیو کا تلو زیادہ تمنا ویڈیو مخکی ملکرو سر شرک کئی جنید خان آفیشل چینل ہم سبسکرائب کئی پیج ہم لائک کئی والسلام